IDA earning app review of Pakcoin, your coin park earning app review. Scams chikam di online da dwa latest di nevi di taza taza ushwal balki tab tikhi ji da se taza di asi khumung sara da double shawa la chakar time and again bar bar wakh pa wakh pangi pa mukhtalip u shaklunu ki kigi au mung bia bia دوکا کیگو خرازی یوزل یو بل تپیا وریا دو چی آن لائن ایپس کے زان سنگ محفوظ وساتو پکم کے انویسمنٹ رکو پکم کے انویسمنٹ ونکو لنبے خود اغا ایڈیا ایپ والا اندازہ دادا چی پکرولون و ڈالر یعنی پہربون و کربون و پاکستانی روپے دخل کو نوڑی دی ریویوز پی ماو قتل اوڑان دی میں ہم قتلیو وقت پا وقت میں تاثر خبری ہم شرک کری دی چی کلم تاثر انویسمنٹ کوئی نو دا بنیادی یو ریشنل غوندی انڈرسٹینڈنگ هم اخلی چې ته زر ډالره ورکې پنځه سوه ډالره ورکې یو لک روپۍ شپېته زره اویا زره او هغه تا له بیا ډیلی بیس او پچیس او تیس او سو ډالر ارننګ درکوي فرام ویئر د کم ځای نه دا سمپل میچ دی یعنی د ګټې څه پروپورشنل او یو حساب کتاب هم پکاري که زه فزیکل بزنس کوم نو زه په یو لک روپو باندې څنګه روزانه درې زره څلور زره روپۍ ګټلی شم دا نسبتاً ګران عمل دی همدغسې ډیجیټل بزنس چې کوم دی نو د دې شاتم فزیکل بزنس به وي یو عمل به کیږي یو څیز به اخیستل کیږي یو څیز به بیکګراوند خرڅول کیږي نو دومره غیر متناسب ګټه چې ورکوي او په دغه لالچ کې د خلکو بلا آیډیا ایپ چې کوم دی نو هغه کریش شوی دی کریش شوی مطلب دا چې اوس ډرابیک یا ویدرا ته خپل هغه بیسک سیډ انویسټمنټ هم راوباسي نو اوس نه ورکوي دا درېیمه څلورمه ورځ ده بلکې پنځه شپږ ورځې وشوې چې آی ډی اے ایپ د خلکو په زرونو ډالره ده یو یو کس دوه زره شپږ زره لس زره ډالره دا تقریبا پچیس تیس لاک روپۍ شوې نو دا ډېر هیوج اماؤنټ هینسم اماؤنټ او دا چې هغه غریب خلک چې زما غوندې پنځوس زره شپېته زره او یا زره یو لک د خلکو نه قرض راغستي یا یې خپل پاکټ منی کې مینیج کړي یا یې خپل لږ ډېره تنخواه کې مینیج کړي او د هغه نه دغه تللي نو دا خو بیا نور هم زیاته ده افسوس خبره ده د هغې دپاره خو لوی سیټ بیک دی اخري او د کار خبره پاپکوین یا کوین پاک دی دغه هم یو ایپ و ډېر زیات په ګردش کې او خلکو یو بل ته لیږه ما ته هم ترې څلور ملګرو را لېږلې او د دې تر څنګ څه ویلیټ په نوم باندې یعنی بټفو په نوم باندې یو بل څه ویب سایټ یو چا را لېږلې هغې باره کې راته ډېر معلومات نشته خو د آی ډی اے چې کوم ایپ و د ارننګ نو دی اوس ودرا نه ورکوي ګټه خو یو طرف ته خلکو ته په زر ډالرو باندې روزانه پچاس او ساٹھ او سو ډالر ارننګ خو یعنی په یو لک دوه نیم لک روپۍ باندې روزانه لس زره پنځه لس زره ګټه یعنی دا ډیجیټل کاروبار دی نو د دې شاته فزیکل کاروبار کمزی کیږي او هغه دومره انپروپریټ یا دومره غیر متناسب ګټه څنګه ورکوي دا یو سوال بیسک انډرسټینډینګ دی بل دا چې کله هم انویسټمنټ کوو کله هم په سیزونو کې شیئرز اخلو نو موږ د دې د لسټنګ متعلقه ادارو ته تګ ریویوز د دې شاته هیسټري انسټیټیوشنل هیسټري میموري دا ټول سیزونه کلکولیټ کول دي بیا پاکستان کې د ایس ای سی پی سره رجسٹر کېدل دي خو دا هم واحد انډیکیټر نه دی چې دا دې سم وي بیا هم لہذا د اخري او ممکن هدف پورې د دې سیزون نه زیات ځان ساتل دي شیئرز کته اخلي او د سټاک ایکسچینج په ماډل باندې تا ته څوک ایکسپلین کوي چې دا خو موږ کاروبار کوو شاته په نیوزیلینډ کې او په ملیشیا کې او په انډونیشیا کې نو بیا د دې د ګټې وټې هغه کمپیریزن هم ګوره چې یو څیز دا موبایل ما په لس زره واخېسته او زیر پسمانده او ډېر په چالبازه یم خرڅوم خو د لسو زرو په ځای به زیات نه زیات هارډلی په یولس یا دولس زره چې زه ډېر زیات سمارټلی ریپرزینټ کوم خپل ځان خپل مارکیټینګ ډېر سمارټلی وکم او ډېر په کامیابۍ سره وکم نو زه به هارډلی دا 20% یا 30% ارننګ ورباندې وکم اوس زه د بل پی سي دی غلم پکې ورکوم ځان تم پکې سیونګ ایپ یا دا کمپلیټ پام چې دی دا مډل مین دی دا هم او سیزونه مغستل کیږي خرڅول کیږي نو دلته بیا سوچ پکار دی چې ما ته 50-60% ارننګ د کم ځای نه راځي په دومره په میاشت کې دننه یا زما په میاشت کې دننه اماؤنټ څنګه ډبل کیږي د کم مقصد په کم ذریعہ باندې کم ایکسپونینشل دونه گروت کیږي مطلب یا خو به بیټکوین زغستی یا به چرته ډیجیټل کرنسی کې انویسټ کړی نو کوم ډیجیټل کرنسی دا کم پروډکټ چې هغه دومره
یا به مالو چغستی چرتا یا به سویابین تیل اغستی یا به ٹی وی گان اغستی یا به موبایل دغه کپ نه اغستی هغه به خرسی مارکیټینګ به کوي زیات نه زیات دا کاروبار خو همدا ماډل دی چې دا ما درته وی د ډومین نه خو هیڅ هم نشته یا به سرویسز ورکي څه قسم سرویسز ورکي څه قسم شیئرز اخلي په کوم کې نو دومره په دنیا کې یو پروډکټ یو سرویس هم یو سافټویر هم دومره ایکسپونینشلی دغه په قیمت کې دومره غیر متناسب اضافه کله هم ناراضی لہذا د داسې قسم انویسټمنټ نه ځان ساتل یاران دوستان او خلک خبرول ډیر زیات ضروری دي باقی کلب چې سیز اخلی نو پراپر ریویوز ته ځئ بلا ډیر اتینټک یوټیوب چینل وي بلا ډیر اتینټک ویب سایټس وي بلا ډیر اتینټک ادارې دي چې هغه ریویوز ورکوي رجسٹریشنز او د هغې ټول چې څومره هسټري دی نو هغه سرچ کول او د هغې نه وروسته یو اقدام یو څه شیئرز اخیستل یا سیز پروډکټ اخیستل ډیجیټلي نو ټو بی آن د سیف سایټ ګاډ بلیس یو